نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. گرانو ملگرو، ما یو مختصر جامع او فصیح او بلیغ د قرآن یو آیت تلاوت کو. په دې آیت کې د قرآن کم پیغام چې دی هغه ډیر په زوروره او مؤثره طریقه باندې بیان شوی دی. هسې مونږ هغه سلسله چې شروع کړې وه د جلال الدین رومي چې کم د عشق یا د محبت هغه اصول دی هغه مونږ دوه بیان کړي دي. دریم ته د داخلېدو نه مخکې دا خبره ضروری ده چې د بعضې خبرو وضاحت وشي د قرآن د آیاتونو په ذریعه باندې. نو دا آیت دومره یو مؤثره او زورور په دې کې چې کم پیغام دی دا اصل کې د مکی دور آیت دی. مکی آیت دی، د مکی په دور کې چې کم دی نو دا نازل شوی دی، او د دې تعلق د انسان د الله تعالی سره د تعلق جوړولو باره کې دی. هغه مونږ چې ویلو چې یاره زړه باندې چې کم دی نو د الله تعالی سره تعلق جوړول غواړي، نو په هغې زمن کې به دا ډیر زیات ښه ثابت شي چې تاسو د دې د جلال الدین رومي چې کم دریم اصول دی د عشق چې په هغې باندې تاسو پوه شئ. نو اصل کې د قرآن دا اسلوب هم ډیر زورور دی، ډیر زبردست دی او ډیر ښکلی دی چې قرآن وی دا زمانه، دا دنیا او دا تاریخ او دا صدی او دا وختونه دا گواه دی چې دا انسان چې کم دی دا په نقصان کې دی. نور څه نه وی، انسان په نقصان کې دی، خو د نقصان نه بچ کېدی شي چې کله څه وشي. الا الذين آمنوا، چې کله د ایمان راوړي نو ایمان تعلق د زړه سره دی. نو مونږ هغه خبره کړې وه که نه چې یاره د الله تعالی سره به اټیچمنټ، کنکشن او محبت دا به په زړه جوړې، د زړه نه به یې قبلې، او په دې کې به دماغ نه استعمالې. دماغ هم خصیص دی، ستا دنیاوي مسائل حل کوي. ستا د پاره دنیا چې کم دی د ایجاداتو نه ډکه کړې ده، د ټیکنالوژي نه ډکه کړې ده، جیاز یې جوړ کړی دی، ټیلیویژن یې جوړ کړی دی، ریډیو یې جوړ کړی دی، کمپیوټر یې جوړ کړی دی، ډیر زیات زورور مطلب سیز دی، زورور پاور دا هم دی، خو دا د الله تعالی سره ستا تعلق نشي جوړولی. نو الا الذين آمنوا، مگر هغه خلک په نقصان کې نه دی کم خلک چې ایمان راوړي. او ایمان راوړي نو بیا صرف به ایمان راوړي، صرف به تعلق جوړ کی، بیا به د چا سره څه تعلق نه ساتي، د خلکو سره به معاملات نه کوي، د خلکو سره به ښېګړه نه کوي. هغه کم سیز چې ایمان په ده کې دی، چې کم قیمتي سیز دی، هغه به په بل کې د پیدا کولو کوشش نه کوي. نو عامل الصالحات، د عامل الصالحات چې کم دی نو دا مطلب دی چې یاره ته دا کم ایمان دی حاصل کو، دا کم قیمتي سیز دی حاصل کو، نو کوشش پکې چې څنګه ته متاثره شوې، تا اثر واغستو، دغه شانتې به دا نور انسانان هم په دې کې به شومتوب نه کې، په دې کې به بخل نه کې. لکه بعضې خلک چې کمی نو پس خبره پوهېږي نو نورو خلکو ته یې نه ښیي. نو دا چې کم دی د ایمان کمزوري ده، او دی د قرآن په دې پیغام باندې اصل کې پوه شوی نه دی. نو الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. بله یوه غټه خبره پکې دا ده چې یاره دا لاره کې چې کم دی که نه، نو بیا وتواصوا بالحق، چې دی به بیا نورو خلکو ته د دې حق د دې رښتیا خبرې وصیحت هم کوي، نور خلک به هم پوه کوي. لکه داسې مه کوه، دا په نقصان کې دستا د پاره ویمه،
هذا دي مشكلاتنا بدلهم غلامان ذهنيت ختم کا دا پدی موجوده دور پدی حالت باندې تکبر مکوا پدی کورسای باندې تکبر مکوا ته په نقصان کې تر صبر چې ایمان را نوړي او عمل صالح ونه کې او وصیت ونه کې کم سیس چې د ځان د پاره خو خیاغه د بل د پاره مخخ کې بل سړی هم په خبره پوي کې او بیا دا خبره دا چې دا خو چون کې دا سیس دې چې ته دا دنیا چې کم دوکه دا کم فریب دې کم فراډ دې چې د دینه تخلق منی کینو دا دنیا پرس خلق دا خو د دنیا په محبت کې ډوب شوی خلق دا خو بتا ته مشکلات جوړي دا خو بتا وجني دا خو بستا د پیغام رسولو په لار کې چې کم دی رکاوټ جوړيږي تا به جیل تا چي پتا باندې په تشدد کوي ته وہی بده ټکې بده وجني بده نو سبکه صبر بکی او صبر بزکه کې چې تا ته پته ده ته خو په دې خبره پوهې کنه چې صبر چې کم دی دا تاله بلندی در کوي تاله ښه هایټس در کوي تا ته مطلب دا دی چې تا لرفاتونه در کوي نو هغه څنګه چې اقبال ویلی دي کنه چې تندی باد مخالف سے نه گبرا اے وقاب تندی باد مخالف سے نہ گبرا اے وقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے لیے نہ خستاد اوچت الوزول دا پار دی چھ تخوال وزے تخمخ کے پرواز وکے تخ ترقی وکے پر روحانیت کے وصل ترقی خود غدا او دا دی فرعون بس ترقی دا نمرود بس ترقی دا یزید بس ترقی اخو تباہ و برباد شو اخو پا نقصان کے دے زمانہ گوا دا تا پا دی خبر نہ پوئے گے نو وتواصل بالحق وتواصل بالصبر نو په صبر تلقید بم کوي چې الکا ګورا په دې لار کې بروکا وټونه راځي په دې لار کې چې کم دین ډېر خطرې برازي خو د مکمل ایمان دا تقاضا ده چې تنا د مرګ نه یریږي د صبر دا مطلب نه دی چې هر وسړی در نه سپېړو وغاسي او تو ورته مخدسي کې دا مطلب نه دی مطلب دا دی چې دا مشکلات برداشت کا چې روحاني رفعت حاصل کې روحاني بلندی حاصل کې نو دا صورت اصل کې مونگا دا لا اله الا الله پا دے قیمت باندی پوئے کئی دا دے پا قدر و قیمت باندی مونگ پوئے کئی چے کلا زمونگ زلطا دا خبر پوئشوا نو دا دنیا یو طاقت هم مونگا دا مرگ ننشی اراولے مرگ مرگ خو زمونگ دا پارا چے کم دے نو دیر خصیص دے لکا دا اولی دا پارا او دا صوفی دا پارا چے کم دے نو مرگ دا اللہ تعالی سر دا میلاوے دو یو لار دا نو دا خو دا سی دا وی مرگ هاگ نیتا چه جانان کی خو دا جانان سر او مرگ پت نکا دا دا مکان دا لا مکان سر نو مطلب دا مرگون مرگون نا یری دا چه کم دینو ختم شی نو زک خو علامہ اقبال فرمائی چه هزار خوف ہو لیکن زبان ہو دل کی رفیق هزار خوف ہو لیکن زبان ہو دل کی رفیق یہی رہا ہے ازل سے قلندرو کا طریق نو دا دا قرآن یو زبردست زورور او موثر پیغام دے تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول قرآن تیرے ضمیر پر جب تک نہ ہو نزول قرآن گرا کو شاہ نرازی نہ صاحب کشاف